تگی دیدن تا لڈی رمرا تگی دیدستا تگی دیدن تا دہی جر ارس و ظلم محجوران خفا خفا دہی جر ارس و ظلم محجوران خفا خفا دہی جر ارس و ظلم محجوران خفا خفا استامین کی جانان پریشان خفا خفا استامین کی جانان پریشان خفا خفا درشتا تی زولی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من أولو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم زموږ مسلمانی باید څرنګه وي. درنو اوریدونکو راځئ څو چې په الله رب العزت باندې د اعتماد یوه بله بیلګه د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام په ژوند کې ننداره کړو. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام له څپانده او بهانده سیند سره مخ شو. دغه راز فرعون او د هغه لښکر هم هغوی ته د رسیدو په حال کې و او غوښتل یې چې موسی علیه الصلاة والسلام او د هغه ملګري له یو مخه ووژني. د موسی علیه الصلاة والسلام ملګرو وویل هغوی به زر موږ ته را ورسیږي. موسی علیه الصلاة والسلام هغوی ته په ځواب کې وویل کلا ان معی ربی سیهدین هیڅکله نه، له ما سره زما رب دی، هغه به هرومرو ما ته لارښوونه وکړي او ما ته به نجات راکړي. سبحان الله، موسی علیه الصلاة والسلام په سیند کې قدم کیښود او ډاډ لري چې الله رب العزت به هغه وژغوري او له هغه سره به د فرعون او د هغه د لښکر په وړاندې مرسته وکړي. موسی علیه الصلاة والسلام خپل شاوخوا کسانو ته وایي هیڅکله به الله ما خوشي نه کړي، بلکې ډیر زر به ما ته لارښوونه وکړي. نو راځئ د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام په شان په خپل رب باندې پوره اعتماد او پوره یقین ولرو او دا رب به انشاء الله په هر ځای کې او په هر وخت کې موږ ژغوري او الله رب العزت به موږ ته کامیابی راکوي، خو په دې شرط چې موږ په خپل رب باندې پوره اعتماد او پوره یقین ولرو. او دا د مسلمانۍ تقاضا هم ده. د الله پیغمبر نوح علیه الصلاة والسلام ته وګورئ. الله جل وعلا شانهو هغه ته خبر ورکه چې نور به هیڅوک د هغه له قوم څخه ایمان نه راوړي، یوازې هغه کسان چې مخکې ایمان راوړی او هغه ته امر وکړه چې بیړۍ جوړه کړي. لکه چې الله رب العزت په سورت هود کې او دیرشم آیت کې فرمایي واصنع الفلک باعیننا ووحینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انهم مغرقون. الله رب العزت نوح علیه الصلاة والسلام ته فرمایي او زمنګ تر څارنې لاندې زمنګ لکونې سره سم د یوې بیړۍ په جوړولو لاس پورې کړه او وګوره کومو خلکو چې ظلم کړی د هغو په حق کې ماته څه سپارښت مه کوه، دوی ټول اوس ډوبېدونکي دي، الله ټول غرقوي. هغې بیړۍ چې الله جل وعلا شانهو یې نوح علیه الصلاة والسلام ته د جوړولو امر وکړه په دښته کې شتون درلود. آیا پوهیږئ چې د هغې بیړۍ جوړولو څومره وخت ونیوه؟ حضرت نوح علیه الصلاة والسلام لومړی ونه وکرله او بیا د هغې د لویدو په تمه شو. وروسته د هغې څانګې پرې کړې او د هغه له لرګیو څخه یې بیړۍ جوړه کړه. هو، هغه د هغه د امر د عملي کولو لپاره د خپل عمر کلونه تیر کړل. آیا په هغې دښته کې بیړۍ د ژغورنې وسیله وه؟ آیا پوهیږئ چې ولې الله جل وعلا شانهو له هغه څخه وغوښتل چې هغه کار ترسره کړي؟
الله جل على شانه غوښتل چې د ځان په اړه د حضرت نوح علیه الصلات والسلام اعتماد او ډاډ وازموي، او هغه په خپل عقیده کې ټینګ کړي. که تاسو د هغه پر ځای وای، آیا د الله جل وعلا شانه په تړاو ستاسو باور متزلزله کېده؟ یا په الله او د هغه په پیغمبر باندې په باور کې لا ثابت قدمه کېدی؟ نوح علیه الصلات والسلام وفرمایل، دغه بیړۍ په دغه دښته کې زموږ د ژغورنې وسیله ده. نو درنو اورېدونکو، نن ورځ زموږ د ژغورنې بیړۍ د سورة رعد یولسم آیت دی چې الله رب العزت فرمایي، ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم. تاسو ونه وایئ چې هیڅ هیله نشته. په کومه دښته کې چې نوح علیه الصلات والسلام د بیړۍ په جوړولو باندې بوخت و، زموږ له اوسني حالت سره په پوره ډول ورته والی لري. د نوح علیه الصلات والسلام پیروان هغه خلق و چې په ځواکمن خدای جل وعلا شانه یې په اعتماد او تکیه سره په دښته کې د بیړۍ په جوړولو لاس پورې کړ. نو درنو اورېدونکو، تاسو او خدای مو پر الله توکل او اعتماد وکړئ، او باور ولرئ چې الله جل وعلا شانه د هر کار په کولو کې ځواکمن دی، او الله به د هیڅ قوم برخلیک بدل نکړي مگر دا چې هغوی یې پخپله بدل کړي. راځئ چې د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام غوندې اعتماد په خپل رب ولرو. راځئ چې د حضرت نوح علیه الصلاة والسلام په شان اعتماد په خپل رب ولرو، لکه څنګه چې الله هغوی ژغورلی، موسی علیه الصلاة والسلام د فرعون ژغورلی، او نوح علیه الصلاة والسلام الله د غرق نه ژغورلی، او ټول کفار یې تبا کړي دي. که داسو اعتماد موږ او تاسو هم پیدا کو، الله رب العزت به د اوسني فرعونیانو نه موږ او تاسو هم وژغوري، او تل لپاره به کامیابی ترلاسه کړو. او که د خپل رب په هکله باندې موږ او تاسو متزلزله و، پوره اعتماد او پوره یقین مو نه درلود، په داسې مصیبتونو او کړاوونو کې بیا زموږ او ستاسو ژوند تیریږي. باید جدیت ولرو، باید هڅه ولرو، او په خپلو نفسونو کې بدلون راولو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د شپږو شیانو په اړه خپل ضمانت راکړئ څو زه هم تاسو ته تا د جنت ضمانت درکړم. اول، کله مو چې وعده وکړه وفا پرې وکړئ، دا د مسلمانۍ تقاضا ده. دویم، هر کله چې خبرې کوئ رښتیا وایئ، دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا ده. دریم، هر کله چې امانت در وسپارل شو د هغه حق ادا کړئ، خیانت پکې مه کوئ، دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا ده. څلورم، د خپلو عورتونو ساتنه وکړئ، دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا ده. پنځم، خپل سترګې له ناروا لیدنو څخه منع ولرئ، دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا ده. شپږم، خپلوي پر ځای کړئ، دا هم د مسلمانۍ تقاضا ده. درنو اورېدونکو، دغه مسائل د نفس له بدلون سره تړاو لري، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخه دا ده چې تاسو د هغو شپږو چارو په برخه کې ماته ژمنه او ضمانت راکړئ څو زه هم جنت ته ستاسو ننوتل تضمین کړم. د دغې موضوع په اړه یو نیک سړی ډیره مهمه خبره کړې. هغه فرمایي، ای خلکو، د مبارزې لومړی میدان ستاسو نفس دی. که تاسو په هغه کې بریالی شئ، بیا کولی شئ پر نورو هم بریالی شئ، مگر که د خپل نفس په وړاندې مو ماتې وخوړه، د نورو په وړاندې به هم بیوسه او کمزوری یی. آیا دغه خبره سمه نه ده چې الله فرمایی، ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم؟ نو تیار شئ، خپل لاسونه زموږ په لاسونو کې کیږدئ، او ژمنه وکړئ چې په ځان کې به بدلون رامنځته کوئ. پوه شئ چې اوس الله رب العزت په موږ حاضر او لیدونکی دی، او تل لپاره د الله رب العزت د اوامرو پابند شئ چې الله رب العزت په موږ او تاسو باندې خپل رحم وکړي. نو راځئ چې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه له وفادارو ملګرو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین څخه جدیت او هڅه زده کړو. په واقعیت کې زه غواړم چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغه د اصحابانو د هڅې او جدیت بیلګې تاسو ته وړاندې کړم، څو هغوی الګو او نمونه وګڼئ،
او د هغوی څخه جدیت او مداومت زده کړئ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وګورئ چې په مکې مکرمه کې د خپل دعوت په پیل کې خپل تره ته وویل، ای زما تره په الله قسم، که لمر زما په ښي لاس کې او سپوږمۍ زما په کیڼ لاس کې کیږدئ، څو له دین او هغه ته له دعوت څخه لاس واخلم، هیڅکله به هغه خوشې نه کړم. والله لو اوزع شمس في يميني والقمر في يساري على ان اترك هذا الامر ما تركت، زه به هغه خوشې نه کړم څو الله هغه څرګند کړي او زه بری ته ورسیږم، یا دا چې په دې لاره کې له منځه لاړ شم. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هڅه وه، او دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جدیت وه. آیا څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلک د الله دین ته رابللي او د الله دین د الله بندگانو ته بیان کړی، هغسې جدیت او هغسې هڅه تا کړې؟ که د خپلو شخصي ګټو ته کتلي یا دې ته دې کتلي چې څوک په ما باندې یو نوم کیندي، زه به د الله دین چاته نه بیانوم. محمد رسول الله ته لیونی ویل کیږي، محمد رسول الله ته جادوګر ویل کیږي، محمد رسول الله ته کاهن ویل کیږي، محمد رسول الله ته شاعر ویل کیږي، خو هغه د الله دین ته دعوت نه پرېږدي، هڅه او جدیت نه پرېږدي. ته د یو نوم نه یېرېږې، د یو لقب نه یېرېږې، او ځوان په بدعت او خرافاتو کې تیرې. الله جل وعلا شانهو خپل پیغمبر حضرت یحیی علیه الصلاة والسلام ته فرمایل په سورة مریم کې دولسم آیت کې، الله فرمایي یا یحیی خذ الکتاب بقوت و آتیناه الحکم صبیا، ای یحیی کتاب په ټینګه ونیسه او هغه ته مو په کوشنیتوب کې حکمت یعنی نبوت ورک. د الله پیغمبر حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته وګوره چې د بوتانو د ماتولو په وخت کې څو کاله درلودل. الله په سورة انبیاء کې شپیتم آیت کې فرمایي قالوا سمعنا فتا یذکرهم یقال له ابراهیم، ټولو وویل وام اورېدل یو ځوان چې هغه ته ابراهیم ویل کیږي، هغه په بدی سره یاد کړل، یعنی زمونږ بوتان هغه په بدی سره یادول، نو کیدلی شي چې دې ځوان زمونږ بوتان مات کړي وي. آیا تاسو پوهیږئ چې د ځواني عمر څو کاله دی؟ تر ډېره شپاړس کاله یا ترې زیات. وګورئ چې حضرت یحیی علیه الصلاة والسلام ته الله رب العزت په ماشومتوب کې نبوت او حکمت ورکوي، او حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام د ځواني په آوان او دور کې جګیږي د مشرکینو بوتان ماتوي. تا ځوان څه کړي دي؟ ته د الله د دین پابند شوی؟ د الله رب العزت د دین لپاره د کار کړی دی؟ جدیت لرې، هڅه لرې، د مسلمانۍ تقاضا دې پوره کړې؟ اصحاب کهف ته وګورئ چې له هغو ټولو ستونزو سره د مخامخېدو په وخت د شپاړس یا اولس کلنۍ په عمر کې ول، ځکه چې قرآن د هغوی په اړه فرمایي. الله په سورة کهف کې دیارلسم آیت کې فرمایي اینهم فتیة آمنوا بربهم وزدناهم هدا، دوی هغه ځوانان وه چې په خپل پروردګار ایمان راوړی وه، او موږ د هغوی هدایت زیات کړ. نو ای مسلمانانو ځوانانو، زما ورونو او خویندو، په پوره ډول هوښیار اوسئ. یحیی علیه الصلاة والسلام دا ماشوم و چې پیغمبری ته ورسید، ابراهیم علیه الصلاة والسلام په ځواني کې بوتان مات کړل، اصحاب کهف هوډمن او جدي ځوانان ول. نو زما موخه دا ده چې د مهمو دندو او د سترو کارونو د ترسره کولو لپاره ګټور عمر له شل کلنۍ څخه ټیټ عمر دی. باید جدیت او هڅه له ماشومتوب او تاندې ځواني څخه پیل شي، تر څو چې الله په دې وخت کې تا ته هدایت وکړي چې کله د الله په دین باندې روان شوي، الله به عزت هم درکړي، د ټول مخلوق په زړه کې به ته محبوب وګرځې، نفرت به ستا د زړه نه لرې شي. راځئ چې په واقعي ډول باندې اسلام او مسلمانی درک کړو، او ځان نه په واقعي توګه باندې مسلمانان جوړ کړو. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. د هجر ورسه ظلم مهجران خپه خپه، د هجر ورسه ظلم مهجران خپه خپه، ستا مینه کې جانان پریشان خپه خپه، ستا مینه کې جانان پریشان.
پریشان خپا خپا درشتا تی زوری دل عشق خپا خپا درنو اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونه او نیکی هیلی اومنی سلویخ کالا دیو نسل د بدلون لپاره مناسب فرصت دی د الله رب العزت په کلام کې دغسې آیتونه یا یحیی خذ الکتاب بقوت چې د جدیت مسأله موږ ته په یاد راولي کم نه دي قرآن کریم د بنی اسرائیلو واقعه بیانوي هغه مهال چې حضرت موسی علیه الصلاة والسلام هغوی ته وفرمایل سپیڅلې خاورې ته داخل شئ او له خپلو دښمنانو سره وجنګیږئ مگر بنی اسرائیلو په لټي او بې پروایی سره حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ته ځواب ورکه یا موسی انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون ای موسی تر کله چې هغوی هلته دي موږ به هیڅکله داخل نشو ته له خپل پروردګار سره لاړ شه او ورسره وجنګیږه موږ دلته څنګ ته کینو تاسو د هغوی لټي او تنبلي وګورئ د هغو پایله څه شوه الله ربالعزت هغوی ته وفرمایل په سورت مائده کې شپږویشتم آیت کې فرمایي فانها محرمه علیهم اربعین سنه په دې صورت کې هغې خاورې ته ننوتل پر هغوی باندې څلویښت کاله حرام دي ولی ځکه د هغه لاټ او تنبل نسل د بدلون لپاره هغه موده بس وه چې څلویښت کاله کې د هغه ملت هغه لټي او تنبلي او هغه نسل بدل شي هغه نسل چې نه په خپلو کارونو کې او نه په خپلو دینی عبادتونو کې جدي او فعال و نو ای دیندارو مسلمانانو ځوانانو ورونو او خویندو تاسو ته په الهي سپېڅلې ذات باندې قسم درکوم چې په خپلو کارونو کې جدي اوسئ او له سستي او لټي څخه ډډه وکړئ په ځانګړې توګه د الله رب العزت د دین په لاره کې په ځانګړې توګه د دعوت او د بلنې په کار کې ډیر په اخلاص سره ډیر په صداقت سره خلک د الله دین ته رابلئ او د الله دین لپاره کار کوئ والله د کامیابۍ لار دا ده بله لار نشته مرګ زموږ او ستاسو په انتظار کې دی دا ځوان تم رسیږي زوړ تم رسیږي نارینه تم رسیږي ښځینه تم رسیږي عالم تم رسیږي ملا تم رسیږي هیڅوک ته خلاصون نه لري نو راشي په دنیا کې داسې اعمال وکړئ چې الله رب العزت درنه راضي وي د احد د جنگ په ورځ کله چې د جنگ میدان پر مسلمانانو تنګ شو د اسلام ستر پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل کم سړی دی چې نن ورځ خپل ځان پر موږ وپلوري پنځه تنه انصار چې ټول ځوانان ول پورته شول او وی فرمایل ای د الله رسوله موږ حاضر یو هغوی د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په څنګ کې وجنګیدل څو یو بل پسې د شهادت درجې ته ورسیدل د هغوی وروستنی یزید بن سکن رضی الله تعالی عنه هغه تر هغه وخته پورې چې سخت ټپي شو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دفاع کې وجنګید او کله چې د مسلمانانو ډله راورسېدله او غوښتل یې چې هغه پورته کړي پړ مخې په خاورو ولید کله چې د هغه پریوتو ته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پام شو چیغه یې کړه د یزید مخ له خاورو څخه پورته کړئ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زنګنو شئ او د هغه مخې له خاورو څخه پورته کړه بیا یې د هغه له مخ څخه خاورې پاکې کړي د هغه سر یې په خپل مبارک زنګون کیښود او د هغه د لاسونو په پورته کولو سره یې وفرمایل ای الله زه شاهد یم چې یزید بن سکن په خپله ژمنه وفا وکړه ای الله ته شاهد اوسه زه له یزید بن سکن څخه راضي او خوشحاله یم درنو اوریدونکو د هغوی میړانې او وفاداری ته وګورئ ووینئ چې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یې څرنګه چلند کوه او څرنګه هغه ټینګ کسان هغه ته وفاداره ول په واقعیت سره چې د مؤمنانو په منځ کې واقعي او رښتینی کسان شتون لري په یقین سره چې شتون لري تا ته وایمه درنې خورې او تا ته وایمه ګرانه ځوانه وروره تا څه کړي دي نن ورځ زیاتې خویندې داسې شته چې خپل زیات وخت په انټرنیټي خبرو یعنی په چټ کې تیروي
څو له ځوانانو سره بلتیا پیدا کړي او هغوی له لارې وباسي. دغه بد خویونه او دغه بد اخلاق د ټولنې د جوړولو له منځه وړونکي دي. نو ای مسلمانانو ځوانانو، ستاسو جدیت او هڅه په څه کې ده؟ زه له دې څخه ډیر افسوس کوم چې تاسو ته دغسې دردونکې او نارامونکې بیلګې وړاندې کوم، مګر دا زموږ په ټولنه کې شته حقایق دي. زه نه وایم چې ټول ځوانان دغسې دي، بلکې ګورو چې خبردار او هوښیار ځوانان هم شته، مګر په هغوی کې ځینې د هغه چا محتاج دي چې د هغوی لاس ونیسي او هغوی ته ووایي دا کار مه ترسره کوئ. درنو اوریدونکو، زموږ اسلام ډیر ستر او ښکلی نظام دی چې هغه کې هیڅ شک شتون نه لري، بلکې ټول عیبونه زموږ خپل دي. راځئ غربي نړۍ ته وګورو چې څرنګه حرکت کوي. آلمان له جنگ څخه وروسته څرنګه بیا ورغول شو او کومو کسانو د هغه هیواد په پرمختګ کې لاس درلود. جاپان له ورانوونکې جنگ څخه وروسته څرنګه بیرته ورغول شو، کومو کسانو د لبنان په بیا جوړولو کې ګډون درلود. آیا هڅانده او جدي ځوانان وو چې دغه هیواد یو ځل بیا ودان کړ؟ تا څه کړي؟ الله ربالعزت دی زموږ او ستاسو په ځوانانو باندې، خویندو او ورونو باندې رحم وکړي. یو ځل امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په بازار کې یو ځوان ولید چې په ناز و نخرو او نازنینو حرکتونو سره په لاره تلو. دستی هغه ته وویل، آیا ناروغی؟ ځوان وویل، نه. امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه ته ګواه وکړ، ویې فرمایل، موږ دا نه خوښوو او په دې راضي نه یو چې د محمد رسول الله د امت ځوانان او نارینه دغسې په لاره لاړ شي. نن ورځ موږ ګورو چې زموږ خویندې له دې څخه شرمیږي څو خپلو ملګرو ته ووایي چې په کور کې له خپلې مور سره مرسته کوي، او د هغوی ټول همت په دې کې تیریږي چې دغه کالی یا دغه ګوتمې په کوم هیواد کې جوړې شوي دي او څنګه یې موږ لاسته راوړو. تر کله چې زموږ د ډیرو ځوانانو حالت دغسې دی، زموږ له ملت څخه به هیڅ ډول حرکت ترسره نه شي. راځئ جدیت ولرئ، راځئ هڅه ولرئ، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو صحابه و کرامو سیرتونه مطالعه کړئ، په نفس کې بدلون راولئ، تر څو چې الله ربالعزت زموږ او ستاسونه راضي شي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. پریشان خپا خپا ډیر شته تیزو